ایاک نعبد و ایاک نستعین کی انسانی و وعدہ کے اور ایاک نعبد و ایاک نستعین دی صورت مرکزی آیت ہے. ابن کثیر رحمت اللہ علیہ پر تفسیر ابن کثیر کی لکھی کہ الفاتحہ تو سر القرآن وسرها هذه الکلمات. فرمائی چې د قرآن مغز او نچوڑ چې ده دا سورت فاتحہ کې ده. خود سورت فاتحہ مرکزی آیت چلے دا پا دیر تکو کی یعنی ایاک نعبد و ایاک نستعین کے پروت ہے. کلاچ اللہ خالق و مالک دو ٹول کائنات کارساز و مربی او پالن کے دے دو رزد جزا مالک و مختار ہو مگا دے نووس انسان وعدہ کئی ایاکا نعبدو اے پروردگارا خاص تاتا منگا عبادت کو. ایاکا نعبدو و ایاکا نستعین کی انسانی و وعدہ کئی اور ایاکا نعبدو و ایاکا نستعین دی صورت مرکزی آیت ہے. ابن کثیر رحمت اللہ علیہ پر تفسیر ابن کثیر کی لکھی کہ الفاتحہ تو سر القرآن وسرها هذه الکلمات. فرمائی چې د قرآن مغز او نچوڑ چې ده دا سورت فاتحہ کې ده. خود سورت فاتحہ مرکزی آیت چلے دا پا دیر تکو کی یعنی ایاک نعبد و ایاک نستعین کے پروت ہے. کلاچ اللہ خالق و مالک دو ٹول کائنات کارساز و مربی او پالن کے دے دو رزد جزا مالک و مختار ہو مگا دے نووس انسان وعدہ کئی ایاکا نعبدو اے پروردگارا خاص تاتا منگا عبادت کو. تچھے دمرا لوئے اللہ دمرا لوئے کمالات دیتا کہ خالق مہمتے مالک مہمتے کارساز ہمتے رحمان ہمتے رحیم ہمتے اے اللہ مربی ہمتے پروردگار عالمہ نزمنگا وعدہ دادا چی ایاکا نعبدو خاص تا عبادت کو منگا. اول دا پہ جندل پکار دی چی دا عبادت وہی تشیتا. عبادت صحیح تفصیل اور تمام تشریحات با قرآن کی مخ کی زے پزے بیانی دی. دو مسلمانان و خیال اور گمان دادے چھ عبادت مانزتا ہوئی عبادت سجدیتا ہوئی عبادت رکوتا ہوئی عبادت روجیتا ہوئی عبادت زکاة ہوئی عبادت حج تا ہوئی. خدا دادا عبادت یوڅو ارکان دی. عبادت یواز مانزتا نوئی یواز روجے حج و زکاة تا نوائی. عبادت پا مانا دا پوجا چشی پوجا بیاد منزنو عبادتونو دا یوڅو سیزونو دوئی. عبادت کلمی طیبے کے منگتا سوئی لا الہ نشتا لائق دا عبادت الا اللہ مگر یکیو اللہ دے. ٹولا دنیا دا خبر منی
ټولا دنیا دا خبر منی د هیڅ یو عالم پدې کې اختلاف نشتا کچره چا د الله نه بغیر بل چاته عبادت وکړو نو ټولی دنیا مسلمانان هغه ته کافر وای ورته کنه وای زکا مسلمانان اللہ نہ بغیر د بل چا بندگی نہ کئے، اللہ نہ بغیر د بل چا عبادت نہ کئے. کلمے طیبے کی غٹ جز بنیادی خبر دادا چی نشتا لائق دا عبادت مگر یو اللہ دے. لا تعبدو الا اللہ، مکوے عبادت مگر دیو اللہ کے. اس عبادت دیت سے عبادت پہ جندنا پکارا. یاد و ساتا درے خبری چی راجمشی عبادت تی جوڑ شی. مادر توئی چی عبادت مانزتا یوازی نوائی، عبادت یوازی رجیتا نوائی، عبادت درو خبرنا جوڑ دے. نمبر 1 یو دیر زیات چاہتا ڈیرا زیادہ عاجزی کول، نہایت زیادہ عاجزی کول. نمبر 2 نہایت زیاد چاہتا عظیم و عزت کول. دریم نمبر کم چاچت تعظیم کئے، کم چالا چت عاجزی کئے، دا اغز ذات مبارک ستا خیال داوی، ستا عقیدہ داوی، ستا گمان داوی، زڑکے دے دا خبر پرتوی چی دا چا تعظیم کئے، کم چالا چی عاجزی کئے، دا کم چا چی دیر زیاد عزت کئے. دریم نمبر کے دے زڑکے دا خبرہ دا غپ بارکی پرتوی چی دا ذات غائبانا بغیر دا سرگند لدلنا، غائبانا بغیر دا اسبابنا دا مالا نفع و نقصان ہمرا رسولیشی. گورا سڑے دا پلاروں عزت کئی، دا پلار پا مخ کی ہم سڑے عاجزی کئی، دا پلار تعظیم ہم انسان کئی، دا اولیاء تعظیم ہم منگا کھو، دا مور تعظیم ہم منگا کھو، دا مشران تعظیم ہم منگا کھو، دا غوی پا مخ کی ہم منگا پلزان عاجز گنو. خود دے دا مطلب خونه دے چھ منگ دا غوی عبادت کو کنا نا، دا سے سوکو نوائے، دا تے جوڑا نکے. چہرہ مفتی سے بیلی دی چھ سوکم دا چا عزت کئی نو دا عبادت تے نا. درے خبرے چھ زائت شی عبادت تے جوڑ شی. اول نمبر زیاد تعظیم چھ سوک کئے، دویم نمبر زیادہ عاجزی دا غپ مخ کی کئے، دریم نمبر خیال و عقیدہ داوی چھ دا ذات چھ دا کم ذات دے تعظیم کئے، کم ذات تا چھ دے عاجزی کئے، دا ذات غائبانا بغیر دا اسبابنا مالا دا فائدے رکولو قدرت ہم لری اور مالا دا نقصان رکولو قدرت ہم لری. غائبانہ دی زڑکی دا گمانوی چھ دتا پتہ لگی منگا دا اولیاء تعظیم کو، خو منگا دا نوائیو چی دوی زمنگا پا حالاتو خبردار دی نو چکل دا نوائیو دا تعظیم جائز دے دینا عبادت نے جوڑی. منگا دا خپل استازانو تعظیم کو، خو منگا دا عقیدہ نشتا چی دلا پٹو خبر معلومی دی. کد چا دا گمانو چی فلانے پا پٹو خبرو پوئیگی بغیر دا اسبابو، ٹوپک ور سر نشتا، تورا ور سر نشتا، خبردار نہ دے، آوری نام موجود نہ دے، بغیر دا اسبابو تے زیارے گما چیرا کدا خبر میں اکڑا مالا با نقصان رو رسے، خلب میں کگشی لا سنب میں شلشی. نو ککلا میں دا کی دراغلا بیا چھ دیا کی دے سرا زد چا تعظیم کوما زد چالا عاجزی کوما نو پدے باندے باز بیا کافر کے گما. عبادت دے درو سیزونو تاویلے کی دا دری سیزونو جمشی پدے خبر اپوش وی کچرے چا یوازی دا چا تعظیم کولو عاجزی نکولا نو بیا ہم عبادت نرے جائز دے تعظیم. کسوک دا چا پا مخ کے عاجزی کئے تعظیم یہ نکئے اور عالم الغیب یہ نگڑی اور تین یریگی نا پاسشا بلا اسبابو نو بیا ہم دا عبادت نرے دا عاجزی بیا جائز دا
خو که د دریم نمبر شی د عاجزۍ سره او د تعظیم سره دریم نمبر شی دې ملاو کړو چې دا عقیده دې وه چې یاره که ما د خلاف وکړو نو دې ماله نقصان را رسوي هلکه هغه له څه پته ده یاره جي هغه ته پته لګي. الله اکبر. ایاکا نعبدو، ایاکا علماء کرام پی پوئیگی ایاکا دا مفعول دے، مفعول دا فعل نرستو رضی دلتے مخی کڑے دے. مقصد سے دے پدے رستو کولو مخی کولو کی مقصد یہ دا دے کلا چی کم شے رستو رتنل غواڑی اغا مخ کی راوڑی اد مخ کے والا شے رستو راوڑی نو پدے کے مقصد دا حسر بھی. ایاکا نعبدو یا اللہ خاص تا عبادت کو یعنی نعبدو کا ولا نعبد غیرکا اے اللہ صرف تا بندگی کو اے اللہ تانا سوا دبلچا بندگی اے اللہ عاجزی اے اللہ تعظیم سرد دیا کے دینا چھے دے قادر دے و متصرف دے و غیبدان دے اے اللہ دادرے واڑا خبر زمن پاکی دا نظریہ کے ایاکا نعبدو صرف تا پوری خاص کیا اللہ تانا سوا بل سوک دا سے تصرف و دا قدرت والا نشتا. دا عبادت تعریف علامہ ابن القیم رحمت اللہ علیہ مدارج السالکین اول جلد 40 نمبر صفحہ کی کڑے آغوی العبادت عبارت عن الاعتقاد والشعور بأن للمعبود سلطة غیبیت يقدر بها على النفع والضرر فكل ثناء ودعاء وتعظيم يصاحبه هذا الاعتقاد والشعور فهي عبادت. علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ وی عبادت وی چھے دغ عقیدے او دغ خیال نامہ دا چھے دیو سڑی دا عقیدہ او دا خیال وی چھے دا کم چاہتا زا عبادت کوم یعنی دا چاہ چیز تعظیم کوم او دا چاہ پا مخ کی چیز عاجزی کوم دا غیبی طور باندے زما پا نفع و پا نقصان باندے قادر دے. لکہ بالفرض یو سڑے دا یو مڑ سڑی پا بارکی دا گمان کئی لکہ شیعگان عام طور باندی دی الحمدللہ دا عقیدہ پا مسلمانانو کی نشتا